السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یو امید دې چې بخیر الله مخصا تعالی مخشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله مونږ ویډیو کوو هغه یو کوم چې مونږ 13 ویډیو کې راوستي وا او سپایانی مپایانی نه شي نو چون کې نن پکې لګلاس ما سوالو او لګي کلیر کړ ملګرو بیا مونږ سره تصویران نه یار تاسو وای تصویران چې څه شی وای چې زورته دې گاڑی اوخه موس موجوده وخت سپیشل ریم پیر 528 دا ورته لګیدو پرل وایټ کلر کې دا او کمپاؤنڈ پالے شو شو ازبلا کر روپے را کے دے جیرا ولی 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 ہو جگا میں سر کو ما سوتا تا کندل پوش وی دا ایگزیو دا ایگزیو ایگزیو کی بیا جی دا پوسٹا ٹے گاڑے دے ملٹی میڈیا سٹیرنگ والا گاڑے دے او لکشان استعمال لے صحیح دا او ایچ آئی ڈیز لائٹوں کی دے پرل وائٹ کلر کی دے اسپیشل ریم ٹیر انجن گیئر د هر سنه زموار دی باډې نه هم ښکلی دی بدنه دی ټک پک سپرګان ویګان پکې شته دی نه نور گاډی ښه دی او بارہ لاکھ او 50,000 روپے دی ڈیمانڈ دی سونا 12,50,000 روپے دی ڈیمانڈ دی او جی ایک زیو دا او بل کزوی تصویرانو واخلم ملګرو خو بیا تصویران مصوران کی پتہ نه لگی په دې ویډیو کې چې څنګه تخکاری کنه دي سي په تصویران کوم پته نه لګي بهرحال تصویران برا سر بیا نه موجود موبایل کې او ویډیو دا چې دارته اپلوډ کومه 12.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی چې تر د ان سی پی دیو بارډر نه شروع کړو په بل بارډر باندې ولګې نو په 12.5 لاکھ روپۍ باندې به ایک جیو جی پرل وایټ په دې کلر کې په دې حساب کتاب کې پیدا نه کی صحیح ده ان شاء الله په 12.5 کې بیره سره کخیر سر بیا ریټ وکړو چې څونه زموږ د وس مطابق کیږي په دې کې ایکس گاڑی چې کوم دي زیات تر بارګینونو وال ماول لن یقین په خدای وکړي چې دا غي 12.5 لاکھ روپۍ ده ایکس گاڑی وای خلک ٹھیک ده او دا چې کوم ده نو دا ایکس جیو جی ده بیا چې وو سو په کې انټرست ول غرضی وای پویدای راشه د نوید بارګین ته گاڑی چیک کړي چې تا په ټرای باندې پاس کو ستا په معیار پورو بیا پکې ان شاء الله ریټ وکړو د 80 د لری دورایا چې د فائنل ریټونه نه کوم زیات تر مرګري اکثر ماته واتس اپ کیار دا یو په فائنل په سو باندې وښ فائنل خو هغه 12.5 وای جوړ ټایم چیر د 12,30,000 روپو پورې بیل فائنل درکو کنه نو دغه مونږ د ویل دی خو بهرحال بیا هم دسلی چې ګاډی ټرای شي کنه دلته پسې کسان نه شي دلته کته برې وګوري مخامخ خبرې بل چانی نو دا چې یار بیا پکې سړی کینی نو فون وکړي کنه بیا دې سره جناب دا میرا دا او پول اپشن میرا دا او 12-13 ماڈل دا او 13.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ بیا جناب مونږ سره پکې الٹس راغلی دی الٹس گئے الٹس چکم مرگر یاد ہے یار دو ہزار 2008-09 ماڈل لے ٹور بمپر کی دے خرچہ مرچہ پیشوی دا لیٹین بتیانی متیانی اور تو بدلی شی دی 1.6 ایل ایکس گاڑے دے اسپیشل ریم پکی ہم ڈیر زیاد خیستہ لگے دے صحیح دے